کاتلنگ تحصیل برمول سیمی خکولا او دا قدرت رنگون طول صوبه که او زنگل حیثیت لری او دا دغا قدرتی خکولا گانو نمزه احستو لپار دلر او برنسیل گری را درومی در رحیم الله یوسفزی پرسلب ممبرانو پا درناوی که مقامی حبریال ملک سلطان ولی د برمول پا دغا قدرتی رنگونو او پرپزا مقام که د زهرانی او تنگ تکور پروگرام تا بیا کلی چطر د پرسلب سا پیانو بلها خوندو نواهیست رحیم الله یوسفزی پرسلب سربرا ملک سلطان ولی سیب مونگلا دعوت را کرده و آغا سلسله که را گلی و دلتا کوی برمول تاری رخکولی علاقه دا ډیر خوندونه مته واغسل ریمولا یوسفزی پریس کلب سالانه انتخابات شو نو زمون مرګری ملک سلطان صاحب پکې سرپرستیاله راغی دغه په خوشاله کې هغه نن موږ لا په برمول کې ټولو صحافی برادرې لا ریمولا یوسفزی پریس کلب ټولو مرګرو لا دلته پروګرام کړی دا غم ډیره شکریا ادا کوم ریمولا یوسفزی پریس کلب کاټلنګ جکم انتخابات شو پای کې جکم نو مختلف ملګرو ته مختلف عہدې ملاو شوې هم په دغه سلسله کې ملک سلطان ولی کوم چې زمونږ ملګری دی سرپرستی اعلی دی زمونږ د پریس کلب هغوی موږ ته دعوت راکړی دی او دغه دعوت په سلسله کې موږ کوی برمول ته راغلي او دلته بیا موږ ویزټ وکړو د مختلفو ځایونو دلته ډېر زیات ښکلی انوایرمنټ دی قدرتي مناظر دی پکې ما د خپل طرف نه چې کوم دی د خپل پریس کلب ملګرو له یو پارټي ورکړې وه او بل داسې پارټي چې ما وکم ورکوله نو هغه ما په داسې علاقه کې ورکړه چې د زما د دې ملګرو او د دې ټولو چې کوم دی دا سوچ ځکه چې ټول عمر موږ بس دغه صحافت دی او موږ یو بس منډې تړلې دي نو نن ما داسې سوچ وکړو چې داسې یوې علاقې ته راشو چې پر پیزا علاقه مزیدار علاقې او زما دا ملګري د دې نه لطف واخلي فطرت د ناوې هر سینګار د لیدو وړ دی خو ضرورت د دې خبرې دی چې د سیلګرو لپاره پر مول سیمه کې هر قسمه سهولیاتو ته توجه ورکړی شي خالد اقبال مشرق ټی وی کاټلنګ